আরে ভাই আসসালামু আলাইকুম, কি হালচাল তোড়া? ঠিক না, দিমাগ তোমার কাম কর রা কি নেই? ভাই তব বাত এসি হ্যাঁ কি ভাই উতরনে কে সাথ হামারা দিমাগ কাম করনা ছোড় দেতা হ্যাঁ, কিউকি ভাই হামনে চাই নাহি পিটি, ইসলিয়ে দিমাগ বিলকুল লুল হো চুকা থা। নো খবরদার রে বাজা, জিস সঙ্গে কুশম গনে দিল তব পাওয়ার প্ল্যান্ট থা। নো বাজা কা তব ইয়া বদল হে, চুকি ভাই দা ভিডিও ইনতিহাই ইন্টেন্স থা, মুকমল ইয়ে মুশকিল মে পয়ক সর বা নিকড়ে গোরে হো দা বাজা, নালি নু সিলসিলা দা দিজে না শুরু কু کوزے دو زرا دا خلاتے زوی جی کم نیرے کدل ترا گتا تے جوڑ پتہ نہیں تے ڈائنو را کوشا تے تو گورا نے کما ہوئی گدا جے تخپل کس تے دز میں پینے کو وجو ملی تے بھائی خاخے خاخے کی در میں اور گج نال دل ہوا ما اور پاسے بھائی تے دریم کزی ون میتری تا گورے قربان او دریم کزی بھائی جی سنگ پہ ور منڈا کو نہیں دے بل نال والو کوشش ہوتی تنگار تے مو خیال کری بھائی او جو جھڑن جار میں تے لو با جھڑن جار نو ون میتری بھائی پدی ما نے مخے زرا ہوا نو قربان پدی کو چلے گئے تے یو گانا اڑان دی کم نو بھائی میوزک اے یارا اول بھی تا پوچھے راز لے وکتا مینا ول بیت پوسه راز لیک تا مینا زت غنجار باسم دماغ می کار نه کوي تا په شان ډیر لا وخلی منا لنا اے یارا ول بیت پوسه راز لیک تا مینا ول بیت پوسه راز لیک تا مینا باقی نہ باندې کاپی رائٹ سٹرائک لگا ہوئے تو کپار ستر کو بچا خبر دا ذرا جدی گیم کی خبر ہی لگی ہے بھائی نانی لوال بس یاد ہی چونکہ بھائی ذرا اگلے ماں مکمل دی بل کس تیم تو صرف ماں تے کس مگو تا کوا نور تے اخلاص یہ پس پیمو کے والے پڑے ناچو بلکل زنگ امور پوری مکمل سپیمی والا شلو منو بچا مونگ روانیو مہا مخو او کسان ناتا مہا مخ را جی گورا تا دری کال نا کوشی بھائی مہا تے داری وڑا بچے دا غریب د زړه ډاکټر او خاص ډاکټر دان کلی کولې له خدای نه غر کنتل تا سکه ځکه تا تا دان دکانداري کوي نه ځا دکانداري نه دا کوا کلینیک چلا وو دا لالا جی کم دے کې دان پټ پټ کې پني کوناس باندې د غړن کیوبا سم سټایلیش لالا ای بھائی چګور لالا گا نو خاص ډاکټران ټول جی کم دنه لیوک تر کوشش ما بچن مو خیر نشتا دو مې دي کې ولا خاخه کو شاته دی پای ټګس تو غیل اوس نه نوځي چې زو په بھائی الګا دا پته نشته چې غړنج کومار صاحب راغلی مکمل خلکو له غړنجار د سر نو باجی نل نه ولا ویا خو ګورم بای په ما باندې بیا چې کم دې پایر شروع کیږي ما ته لګه بچي پایر مې را باندې مکه مکمل دماغ مې کار نه کړي ونی لیونی مو دا کده چې بای کسره خوشي او دا کده ترا چې دلته کم دې هم د سر نه د غړنج आवाज وبا د مې سمېلو ما دا لاله اوس په ما باندې پایر کې مې نه خو مډای نو د خپل غدوه په پردې او تخت تر توخه دا کس ما باندې لګه د لپ نه پلان کوي خدای دې خر کزو خو قهر یم دې بل ته ملګر بولر سوور ثو شابه ټول مې وایلو زولې وہی پائرنگ کرے تو لڑ تو ختم جیو میں پہ ببو لڑ سو رہا تو رہا پسی مکمل دماغ میں کار نہ کئی دغړن دا आवाज بای خلکو ول ته پیرنګل کې وره بیا ماته ټلیفون نه کوی دغړن دا आवाज بای دا غړن نه راغره څنګه چل دی دا تاو با سره ماته او جدا ما اخ کړی شاته بای ما دي کې یو کس وشته هغه د ما خیال ریوایب کړی دی جار څه چالي کړی خو دی کې بل کس نه ته بای د ما خیال د خاخه کړو ماته بای تا زمانه کل واغستو زه خاصه تر بم چې کم نه غړن جار आवाज تیو با سم ما پر خودل نشته بای زمون کاتو کې مکمل نن مکمل بای چیرل نه راکړ کور او غره په خلکټ میډا ته شروع کړ خدای غر کالی کار ته کس کس کاریر یو ځای ته اینی مینی مخ ری خدای مسلمان له کوم کم در سړی ټوب مذاکره کا وکنه اوس دې ده کې بای ما زره بولر سونو ما خو کل لوټ کو د سکا سری زوی کم نه په مونږ باندې پار شروع کړي کس لره له پښټ جبر اخ کړي بای په ډوګرو کړو مکمل خېټه باندې دړو ما ته زبر کو زیره پاسو ما دي مت ویغه ارته کس پلان کوي ما چې پلان کې ګوره و ته دی په کې بیا ني چې بای زه دې پاسو ما مه ته چې کم دې بیا په د باندې وردو او نه ول وخوخه دې دې کې بای زما دا بیرل پټن لګی دي ته چرس مرسي وایو که څنګه چالو مکمل د دم دماغ کار نه کو داس مې په یو غاړه کو بای او شي دنګل تختې دل بلې غاړه ته کړو ما یار تم نن زما خیال تعلیم جوړ چې مې چانه در کړ مکمل دماغ دې کار نه کو دا بیل کې خرته وره دا غزر بای دغه یو لکور ور کی بلیک ټایګر د غشي لامن دی ور پځی ما لکه دا ډاینو راغلی مکمل دماغ کار نه کو دا کس بای دې ګټي شاته پټي وی راځي دلم نالو وسو
بایده تا جور پتا نو جی ڈائنو بایده یو دو کسان و تا مولی گازر اخکر ده ده مکمل ده ماخ کار نگیده تا جی یو کسی کاغا جونتن یو کاغا جی کم ده کرپتو مکمل ده پی ورخی جی نال والا وقی ده ما هم مکمل بیا جی کم ده نو ده ماخ کار نکی دلم جی کم ده نالو را ده بایی مخی دو سال تا پا کورنو که بایی علاقانو یو بلا جی کم ده جامروانو لی ماتی سا بایی کسی پا کم شرکات کم زم داخل کل جامروانو چه مزه کئی کنا رو رکھ تر دیزے پر راغلی او ویڈیو دل خون در گڑی نو بچا لائک او سبسکرائب وزر منسٹو کے دا بیل آئیکن وزر وکھ جو کہ استاد بھائی سپورٹ ماتا ملاوی کی پتہ گبان نو بالکل دی رول مو سپورٹ ور کے گڑنجار تیو با جے لائک دی بٹن او دی سبسکرائب دی بٹن سپیڑو سکانو دغه پہ کی دے ختم پہ کی دے ہو بچا مخما سپورٹ کے پر دے نو رکی سے خلق وی بھائی تے جانتن سپرے او سو کوئی گم دے تے کرپٹو سپرے پلان او ڈنگا لے کتا تو ڈائنو سپرے لے دے بھائی پنے زر لائٹ سیل دا سینال وی کنے جی مکمل خا کھے کی او دے تو گورا بھائی دے دا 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 دے تو گورا دے تو گورا نا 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 خڑن جار دی دیونا باسم بھائی مال خوند نرا کی دے بھائی دے خپل امپور چکچنگ دے ام جی نا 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 مزے نہ دکڑے جھڑن جونے کی دوتے بچا مزے نہ دکڑے بھائی کتا سنن خیال کرے نن نے گیم تا جیبا جیبا مخلوق را کرے دی پکے او زرگر وا گئے پکے کم دے حیات پرنسس وا ما یار نن خوش کم دے شی مکمل بدل نے مخ مخ پر کور کے بھائی دو کسانی دی اول پر 60 بانے جبر اخ کی دمون جی مر گئی مکمل وی سٹی ما بچی تے تخلاص وا گئے پما بانے لگا سنگل ڈز شروع کی میں صبر کو بچا جب خیل کو مو کر تعلم درد مدا دے کی کم دے تعلم جامو زر باکسنگ ہن کر ماتا ہو جے تو ڈائنو نے اندر اول بچی نوز راجہ بھائی وا دبانے کولیا امرش کو کولیا دا که زما مرګری په ټوګرو کړو نو بای ما یو کما تکل ملاو شو هغه سیب چې کم دې نه سیسټ کراغه ما زه خیر دې بای دې کې اوس وردن نکیږه مو چوکې دا غنم پای راځي دلته زما دا مرګری مونږ ته غوونی کې دې په وروخي دي چې وروخي دي بای مو کمل په 60 ولا جبر اخ کی او 60 تی خیرن دې 200 پیړې تی مو باجو دا ته وردن نه شاخه تا خې دې ته وراله کا بیل کې خر دې خو غوره کړ چې سوک ته بای دې چې کم دې نالو زور ما کې کس په پونو کې ناشته کنه نل تا پای ور کما غو چوکې بای الته نه ما ورګه صبر کو دنه داونه اوس وته ګوره اجل لگا خر میں دل اگڑو بچا تب خپل بچو ته نصیحت کی جی لیوک تم دل تا ظالم او قہر راغله مکمل دماغی کار نه کلی ونی دے نو واغی تب بیا نصیحت نہ کی چونکہ بای دے نظر لوٹ کو ما خپل ہیلکٹ لگو ما دغه شاخه ویرا چې دبا ہیلکٹ کینسل کی کور ہوتا کپا دی خپل گن ما خپل ٹیم میٹ ل نال والی کی تھن اس ما دل تشریف ما ولا اس نال والی او دم نہ کو سر اللہ تبا لک سر شاخه وی وے تا غوڑو سڑی توپ در کی نشتا جز دے غلط حکومت راخی جی راجہ بچا اس بار چې کم دے بیا لین جائی او ویلڈنگ مشین باندې په غلط غلط ځای نه باندې ولګي د غوسه کې وزر بای خاخه میکو او دا یو بای هغه د مخامخ را روانې مال ریپلیکس راګې لکه ته دون لانی کنه ير ور زما د لیزر سپری لیزر لایټ د سپری ته دون دي لیزر سپری ته وي نه باجا ما ته د دې درم کې چې بای دې کې شتري پی کې نولې الټم لاس دي غزه نه زنه ګوري څوک په کبلو کې سمولې څوک چې کم نه نو په شروع کې سمولې دې دې کې ملار تي بای دلم نه لوم نه بای دا غون سکواډ ول وایپ کما بچي سبه یا ساتو دغه دې یو بل کسي غم را روانې غلم سپری ور کما غلم با کما غلنج کومار ته ابنو ما باندې خلکو اسې نه دیخي مکمل زه د غلنجا روباتم د سپېمو د خلو د غخونه ذات په بره پاوا کې لوته د ټزو سره نه بچا دې کې ما اتل له سکل شي وي او ما ته روان یم ما بچ نور کل پکار دي دیرش په برابرولو دے دے کمانڈو زو تا ہور بھائی داس مری خلی لرا گے ڈائریکٹ مال ماہ ترا کوشلی کا خدا دے گھر کا ما جی دے بھائی دا کس ریکال چھو دا ریکال چر بکزی بھائی دا زنا بسوکرا وانی جو میں کہتا بھائی اگے خپ اپلی خپ منڈی ویلا کہ لو صبر کا کنا لک صبر کا ڈائنو غضب دے کہ ہر دے مکمل دماغ کار نے کہ جنال دل ہوا ما دل میں ڈائریکٹ نہ لو دی تا مایو جی فنش کرے باچا چونکہ بھائی دا فنش کول پ موٹ کینو ما زون ہم دے مایا کہ زون تل چم کو سکورم چن ہورم بھائی دا دے کہ میو کثر روانی میں اور کہ تعلم ہم نال دا بیا غزر ګورو دل مې بدویم ځل لالو زما په خیال با چا چې سمر ګرانجی مې دی رسی او دی یو نظر اکثر نه تخړنج او زما ته مخ بای دور سپیډ کې غټي شاته شو تختی چونکی بای دې تمه بای دل ریواب ور کم هم غون سکواډ راته ناز دی بای په انتظار باندې جدي به کل راځي دی لزن لالو ام یو کس پکې ناک کی بای زما را مرګ دې تمه دا کس پازو چونکی زما خزم هما دا پتنی بای ته ګیر چا پیر نه کسانی نو بچا اوس وتا ګورا
و د شانه دومره سخار زون نارواني او مخامخره دو سر بدو خړ شاټر نه راکی به زون مینا کی بیا پکه ما هره بچی ډاینو لړ یک کی 21 کل میکړو به ما ودا بچی کم ده 25 تور زومره کار به توله شو بس کاروان شروع نو ډیر د افسوس مقام به دی کومل زون ته پریغو کنه دلو ما نالواله بس سکول شواره څنګه شو کولم به که ګیم پلی مخه غشیو نه غلن شو بس او راکه لایک او سبسکرایب خپل نور م پتو واګانو کی یاد ساته ستاسو روز تاسو دوست ډاینو السلام علیکم.